تازه خبر، نظام الدین قیصاری د ایرانی پولیسو لخوا نیول شوی دی. نظام الدین قیصاری په ایران کې کوم غلط کار کړی دی، کوم تورونه پرې لګېدلی دي، جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. ایران کې د بهرنیو وګړو او کډوالو چارو عمومي مدیر مهدی محمودی وایي د افغانستان یو مخکېنی سیمه ییز قمندان نظام الدین قیصاری په دغه هیواد کې نیول شوی دی. دغه ایرانی چارواکی وایي ښاغلی قیصاری د کډوالۍ په اړوند اسنادو کې د جعلي کار کولو په تور نیول شوی دی. ښاغلی قیصاری د مخکېني افغان ولسمشر د لومړي مرستیال مارشال عبدالرشید دوستم له نږدې کسانو یو بلل کېده چې مخکې پرې افغانستان کې د خپل سری تورونه لګېدلی وه. اوس ښاغلی محمودی د ایران تسنیم خبري اژانس ته ویلي ښاغلی قیصاری په غیر قانوني توګه ایران ته ننوتی و او هلته یې د کډوالۍ په خپلو اسنادو کې لاسوهنه کړې وه. د ایران کورنیو چارو وزارت مسؤلینو په وینا د سیمه ییزې ملیشي دی پخوانی قمندان په ایران کې درې غیر قانوني دفترونه پرانستي وو او له افغان کډوالو یې په ایران کې د اوسېدو لپاره د جعلي اسنادو چمتو کولو بدل کې پیسې اخیستې. د یادونې وړ ده چې پر افغانستان د طالبانو واکمنېدو پر مهال ښاغلی قیصاری له مزار ولایت څخه تیښتې هڅو کې بهر ته تللی وو چې له خوشې کېدو وروسته بیا ایران ته ولاړه. په 1999 یا 2019 کال کې نظام الدین قیصاری په مزار شریف کې په زورواکۍ او خپلسرۍ تورن شوی و. هغه مهال افغان امنیتي ځواکونو د نیولو لپاره پراخ عملیات کړي وو او له هغه وړاندې په پاریاب ولایت کې له افغان ځواکونو سره تر نښتې وروسته نیول شوی و چې څه موده یې د افغانستان ملي امنیت په بند کې هم تیره کړه. نظام الدین قیصاری څوک دی؟ 25 کلن قیصاری د فاریاب ولایت قیصار ولسوالۍ کلیواله توپخانه سیمه کې زیږیدلی. کلونه یې بڼوالي او سوداګري کړې وه او له 1990 هجري شمسي کال وروسته یې د سیمه ییزو فعالیتونو یعنی پولیسو د مرستیال په توګه فعالیت کاوه. هغه ولسی پاسون پیل کړ چې شاوخوا 300 کسان ورسره یوځای شول او بیا د قیصار امنی قمندان شو. کابو شپږ کاله وړاندې فاریاب کې د جنرال عبدالرشید دوستم ځانګړی استازی و او د فاریاب د ولسی پاسون مشري هم کوله. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیه لیدلی وي، کومه ویډیو خوښه ویډیو لایک کړي او چینل سبسکرایب کړي. تر بیا ښه وخت.